السلام علیکم ملگرو، ملگرو سنگی چلے ملگرو ری زبردست میچ ہوئی پاکستان انگلینڈ پدمینس کی ملگرو دعا کو انشاءاللہ چھ پاکستان ہو گھٹی سکور گھڑی زبردست جو کھڑی 348 رنز جو کھڑی 50 اوور ہوگی ملگرو پاکستان طرف نہ امام الحق کینچ آؤٹ سے 44 رنز جو کھڑی اوپر 48 58 بالوں نے بنے فخر زمان 38 جوڑ کھڑی 40 بالوں نے بنے بابر اعظم جوڑ کھڑی 63 پر 66 بالوں نے بنے محمد حفیظ ڈر زبردست بیٹنگ کرا ملگر محمد حفیظ 63 رن جڑ کھڑی 84 رن جڑ کھڑی 62 بالوں نے بانی آصف علی نن وقتی رسول لگی حضرت سے خاص تھوڑے ونکڑا 14 رن رنز نے جڑ کھڑی 11 بالوں نے بانی سرفراز خ بیٹنگ کرا 55 رن نے جڑ کھڑی 11 نہ 44 بالوں نے بانی ملگرو شعیب ملک والا خوان نو لگی خوان نو حالانکہ لیٹ رکھا لو وقتی رکھا لے سکور بے کڑی غم 8 رنزونه جوړ کړی 8 بالونه باندې وهاب ریاض جوړ کړی 4 رنزونه په 2 بالونه باندې حسن علی 10 رنزونه جوړ کو او شاداب 10 رنزونه جوړ کو ملګرو 349 رن ټارګټ ته انګلند ته او ان شاء الله ملګرو دعا کوي چې پاکستان وګټي دوه میچ سکور کړی زبردست جوړ کړی ملګرو نن میچ وو ډېر زبردست یو خو شروعات کی پاکستان شروعات ډېر زبردست کړو نن اگریسو پاکستان سومره بیٹنگ اگریسو وو ڈیپینڈنٹ نه وو لکه مخکې دوه رش لګي سټاپونه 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 رن ریټ چې کوم دی بالکل دروغ وځي لګي نن زبردست بیٹنگ کړو نن پاکستان ټیم کې درې دوه تبدیلیاں هم شوې وي یو حارث سویل په ځای غرغلی وو آصف علی راغلی وو او بل شعیب ملک شعیب ملک خو خدی شعیب ملک زبردست بیٹسمین دی حارث علی حارث دمرا ہر سویل دمرا خاص بیٹسمین خود نه ون ڈے بیٹنگ بیٹسمین خو نه دی نن ورا حفیظ ته چانس ملاو حفیظ سویم نمبر بندر سلورم نمبر بندر غره سومره خصه بیٹنگ کړو حفیظ ته چانس ملاو شي شعیب ته لغونه پاس نمبر کې بیٹنگ ته چانس ملاو شي ان شاء اللہ اسکور سن اس جڑی گی اور یہ دس چکم میں چنے دی دا دی زیادہ سکور والا دا کم سکور سارا کار نہیں چلے گی سال یو نیم سال دو سا دو نیم سو نن سبا سکور نہیں گی نن سبا ٹول ٹیم منا 2020 میں چنے کئی دو دو نیم سو خوب شل دیر سو اور کے نن انا پورا کئی تقریباً چی درے سوا درے درے نیم سوا سپا سا درے سوا دو مرہ رنزی بیا خوب گزارے چلے گی اور بلس خو بالکل پاکستان والا بالکل بے خوندہ بیٹنگ ہو نہیں بیٹنگ صحیح وہ نہیں بالنگ بن پہ سکے سر بیٹنگ بالکل بے خوند نہ لگے نن ڈر زبردست بیٹنگ کرے ملگر دعا کہ ان شاء اللہ چاہے پاکستان ہوگا ٹھیک اور ملگر کا ویڈیو کو خوشی ہوئی لائک کی شیئر کی چینل ضرور سبسکرائب کی ڈیرا مہربانی وسلام